کابل ته بزز مسبا لقدمار ابا پجال باندې راوز مسوبار لقدمار یا بچی سکول خشه دی سکول وایا کنا چاچا نو ما کله ویلی دی چې سکول نه وېما ها بچی ته سکول کې سز دکې یار چاچا کرشتیا رشتیا در دوی ما نو زه په سکول کې حرام دوه زده کوم دا حرام یا یا بچی ته دا سکه یار چاچا پورا یو کال رات سکول ون کړو مخکې به هم سکول ته لږ زړه کېدو اوس هم سکول ته زړه نه کېږي ځکه چې یو کال چھٹیانې سړیو کې بیا په سبا سکول ته ځینو مزه نه کوي ها بچی لکه ته وایې چې سکول ښه شی نه دی خو بچی دا راته وایې چې دا کم ټرین دی چاچا دا خو آبازې ټرین دی یا بچی تا ته څنګه پته ولګېده چې دا آبازې ټرین دی مړه چاچا لږ لږ مې سکول ویلې په دې خو پوهېږم که نه چې دا آبازې ټرین دی او دا ګلمکۍ ټرین دی دا د تازه ګل ټرین دی دا ځوان ټرین دی یا بچی که تا سکول نه وویلې نو په دې لږ لږ به هم نه پوهېدې نو که ته اوس په دې نه پوهېدې نو تا ته به پته لګېدلې وه نو دې نه ښه ده چې سکول وایه او چاچا ډېر زبردست السلام علیکم ملګرو امید کوم ستاسو به دا ویډیو خوښه شوې نو د دې ویډیو مین مقصد همدکه دی چې تاسو په خپلو بچو باندې تعلیم وکړي او نن سبا سکولونه بند شوي دي که نه نو تاسو له پکار دی چې تاسو په کور کې کتاب راوخلی او سبق پې ولولې ځکه چې د سکول ډېر زیاتې فایدې دي نو که ستاسو د ماشومانو هم سکول بند شوی نو مهرباني وکړئ ټیوشن پی ووایئ او همداسې مه پرېږدئ ځکه چې د سکول ډېرې زیاتې فایدې دي او نن سبا حکومت کله چھٹیانې ورکړي او کله ورته وایي چې شابه بیا راځي ها ملګرو نن درته بیا زبردستې لطیفې کوم ښه یو ډاکټر وي که نه د هغه پیس ډېر زیات دي چې کوم بیمار هم ورته راځي نو ښه ډېر زیات پیس دی اخلي نو په بل ورځ خپله بیمار شي که نه او زخمي شي راپرېوځي نو نوکر ورته راشي که نه نو ډاکټر ورته وي منډه که یو ډاکټر راولې چې جوړ مې کړي نوکر ورته وي انته هم ډاکټر یې که نه ځان خپله جوړولې ولې نه شي ځان له غرق شي زما پیس زیات دی ها په یو لار باندې دوه ډاکټران روانې که نه دېخوا یو کس ویني که نه نو ګوډ ګوډ کېږي نو دا یو ډاکټر ورته وایي که نه وي د ده خپه ماته ده بل ورته وي نه خپه یې وي نه ده ماته پنډۍ کې مسله ده نو دې دواړه په خپلو خبرو باندې کلک ولاړې یو وایي ته غلط وې بل وایي ته غلط وې نو هغه یو ډاکټر کس ته اشاره کوي چې راشه ستا پنډۍ کې مسله ده او که خپه دې ماته ده نو اکس ورته وي نه مې پنډۍ کې مسل ده او نه مې خپه ماته وي در اصل کې زه ټیک ټاک ویډیو جوړوم دواړه ډاکټران ناکام شي په یو ځنګل کې یو خری که نه بس دا چغې وخي چې زه د دې ځنګل بادشاه یم نو په دقه وخت کې په شیر راشي نو شیر ورته وي ته دا څه وې نو چې هغه خر بیا شیر ولیده نو سخت ویرېدو نو خر ویل چې اوس به څه کوم نو خر بیا ورته ویلي که نه وي دا جمله ما ځکه ویل چې زه بادشاه یم که نه زه ځنګل بادشاه یم نو خر د یارې نه شیر ته وایي که نه وي زه د ځنګل بادشاه یم وي دا مې په خوب کې لیدلی وو او که نه السلام علیکم ملګرو څنګه چللی یار ملګرو زما فیسبوک پیج کې ویډیو نه اپلوډ کیږي نو خفه کیږي به نه د هغې خمه وجه دا ده چې زما فیسبوک کې پیج کې لږه مسله راغلې ده ما یو کس ته کاپی رایټ ورکولو نو واپس کاپی رایټ په ما راغلې ده د هغې د وجې زما پیج کې زما ویډیو نه اپلوډ کیږي نو انشاءالله مسله به حل کړم او فیسبوک پیج کې به هم ویډیو ډېر زر تر زر اپلوډ کړم ډېره مننه سلامونه